السلام علیکم ملګری خو خیریت تای جوړ کومه روغلی بنگش موټرز لا یو درې ورځې مخکې نو سلیم ویل چې په روډ مې یو ګوډه ال دلاره او شټیر خپل ایلو کې راي او په هر څه چلوس کې د دومرا ګرون وی کنه چې بس الله د خیرو کې خو بس ګوډه بیا اچ ار وی راي رینګ روډ هم ولتا ولو نو نو بیا بنگش موټر کې اړین په اسلام را به تاو کړو دوه تا په 24 کې انته ګل الحمدلله ګوډه اویلیبل هم کړو Ataca, ¿verdad?